ښه راغلاست. د بحث دوام لپاره مو بلنه ورکړې ده د سولې انسټیټیوټ مشر ښاغلي خلیل الله صافي ته. صافي صاحب ستړی مه شئ، ښه راغلاست خپرونې ته. مننه. صافي صاحب پیل بلدي وکړو چې د سولې پیل شوې خبرې له پیله تر دې پورې څومره د اصولو سره سم مخ ته تللي دي؟ زما په باور د 40 کلونو د زیات کلونو لانجمنه موضوع خصوصا بیا د تیرو 13 کلو ستونزه د امریکا او طالبانو په منځ کې او په کل کې بیا د ټولو ښکیلو لوریو ترمنځ لانجمنه موضوع وه، په ښه توګه مخته ولاړه ده، اګرچې لږ طولاني شوه. ځینې حادثې چې پیښې شوې د مذاکراتو په جریان کې دلته انتخاباتو او د ولسمشري د ټاکنو موضوعات، د امریکا په داخل کې د ټرمپ استهزاء، د کانګرس او امریکا د خلکو فشار د سولې د مذاکراتو په ابهام باندې دغه څه چې مذاکرات یې له یو څه ځنډ سره مخ کړل، ولې په کل کې پروسه په ښه توګه مخته لاړه او دا د اوس بریالۍ ده. بلې اوس قطر کې نن به د طالبانو او امریکا ترمنځ هوکړه لاسلیک کېږي. دلته له دېرشو زیات هېوادونه رابلل شوي دي چې په دغه غونډه کې دوی باید شتون ولري د ضمانت کوونکي په توګه باندې. فکر کوئ د دغه دېرشو هېوادونو اوسېدل دلته په غونډه کې د هوکړې د لاسلیک په وخت کې څومره ښه فرصت به بلل کېدی شي چې بالاخره دغو دواړو ته یو ډېر ښه د ضمانت کوونکي په توګه باندې دغه هېوادونه اوسېږي؟ زه فکر نه کوم چې دلته د تضمین موضوع مطرح اوسي. دوی فقط د ناظرینو په توګه رابلل شوي دي. د دوی حضور په داسې مراسمو کې د مراسمو او توافقنامې مشروعیت ته تقویت ورکوي. همدغه ته موږ هم راګرځو صافي صاحب چې د دغو دېرشو هېوادونو اوسېدل د دغو هوکړې لپاره به څومره مشروعیت ورکړي، څومره به پرې باور وشي. هغه هوکړه چې د طالبانو او امریکا ترمنځ لاسلیک کېږي بالاخره ټولو ته به د منلو او د باور وړ هوکړه وي. بله، خو اکثره دغه هیوادونو د سیمې منطقې او نړۍ مهم هیوادونه دي چې ټول په شکل د اشکال او په مستقیم یا غیر مستقیم د افغانستان په قضیه کې دخیل دي او د دوی حضور د توافقنامې ته مشروعیت ورکوي، مزید مشروعیت ورکوي او د اعتبار وړ ګرځوي او دا ټولو لپاره د خوښۍ ځای دی. او دوی هم چې داسې په خوشبینۍ سره او په لیوالتیا سره ګډون وکړو، دا هم معلومیږي چې د دوی حمایت هم شته په دغه توافقنامه کې. د سولې له روانه خبرو ورته دې دم پورې چې کابو یو کال یو نیم کال د خبرو څخه تېر شو، تاسو خپله څومره ډاډه سئ بالاخره چې کومه هوکړه د طالبانو او امریکا ترمنځ لاسلیک کېږي دا به وشي کولی چې افغانان رښتینې سولې ته چې له کلونو راهیسې دوی دغه سولې تږي هستي بالاخره دغه سولې ته موږ تاسو ورسېږو؟ د امریکا او طالبانو ترمنځ د توافقنامې لاسلیک د سولې د خبرو پیل نه بلکې د بین الافغاني مذاکراتو آغاز دی. دا یوازې د بهرنیو ځواکونو د وتلو په سر او د طالبانو لخوا دا چې د افغانستان خاوره به د بل چا په ضد نه استعمالیږي، په دغه دوه اساسي موضوعاتو په کل کې توافق شوی دی. بین الافغاني مذاکراتو ته لار هواریږي او په بین الافغاني مذاکراتو کې به په داخلي مسایلو باندې خبرې کیږي. نو دغه یوازې هغه څه و چې بین الافغاني مذاکراتو ته یې لاره هواره کړله. کل کې طالبان او امریکا دواړه ژمن ښکاري د توافقنامې د تطبیق په اړه باندې، ولې لا هم ستونزې په مخ کې شته. بین الافغاني مذاکرات هیله مندي ډېره ده چې کامیاب بشي، ولې اوسنۍ ځینې حساسیتونو او چیلنجونو ته په کتو باندې به ممکن انتخاب یعنی بین الافغاني مذاکرات به هغه څه چې اټکل کوي ډېر اسانه به نه وي، پیچلي به وي، ستونزمن به وي، ولې د بریالۍ هیله زیاته ده. ځکه د امریکا او طالبانو د توافقنامې متن مشروط دی، ټول یو په بل پورې تړلي دي. د بهرنیو ځواکونو وتل، د طالبانو د ژمنو پلي کېده، د ترهګرۍ ضد جګړې په اړه باندې په دې پورې مشروط دی او طالبان خپل ژمنې تر هغې نشي پوره کولی تر څو چې بین الافغاني مذاکرات کامیاب نشي او تلپاتې عمومي وربند نافظ نشي. صافي صاحب تاسو خپل خبرو کې ویلي چې لا هم ځینې ستونزې شته چې هغه د بین الافغاني خبرو پر وړاندې خنډ واقع ده. فکر کوئ چې څه دې لا هم دغه ستونزې په خپل ځای باندې پاتې دي او د بین الافغاني خبرو د پیل لپاره خنډ ګرځي؟ په داخل د هیواد کې د سیاسي اجماع نشتون، تر اوسه پورې سیاسي احزاب او حکومت په یوه خوله نه دي. لومړی مرکچي پلاوی چې ټولو ته د منلو وړ وي او بیا دغه مرکچي پلاوی اعضا باید یو واحد موقف او نظر ولري په بین الافغاني مذاکراتو کې. د دوی اختلاف د نظر د طالبانو په ګټه تمامیږي او طالبان به برلاسي اوسي که دوی اختلاف د نظر ولري په مذاکراتو کې سیاسي احزاب او حکومت. دویم دلته ټولټاکنې ترسره شوي، ولسمشري ټولټاکنې په 9 د مارچ په دغه تحلیف مراسم ترسره کیږي په داسې حال کې چې افغانستان وایي چې دوی یو ټول شموله اسلامي نوی اسلامي حکومت باندې ټینګار کوي او دا د حل لاره به وارد دي چې وخت به واخلي، مذاکرات به لږ څه طولاني وي
خو هیلهمندي ده چې د بهرنیو ځواکونو د وتلو د مهالویش کوم دوران چې دی په دې کې بین الافغاني مذاکرات کامیاب شي انشاءالله. بل صافي صاحب راګرځېدې ته که چېرې تاسو زموږ مخکینی بحث لیدلی وي زموږ میلمه ویل چې لا هم د سولې خبرې تر دې دم پورې چې روان دي د ډول مبهم وي په افغان حکومت هغه څنګه چې جزئیات باید دوی سره شریک سوي وي معلومات دوی درلوده دغه معلومات دغه جزئیات دوی سره نشه رښتیا هم تر دې دم پورې کومې د سولې خبرې چې روانې دي مبهمتیا پیچلتیا پکې شتون لري که نه؟ نه مبهم نه دي په کل کې ولې ځینې مسایل محرم ساتل کیږي هغه د ځینې حساسیتونو سیاسي ملحوظاتو له کبله خصوصا د ترهګرۍ ضد جګړې په اړه باندې او د طالبانو د جنګیالیو راتلونکي سرنوشت ولې د توافقنامې متن د افغان ولسمشر او اجرایي رئیس سره په 13 سپتمبر کې شریک شوی دوی لوستلی دي په ټولو مواردو خبر دي په هغې کې کوم تعدیلات او تغییرات نه دي راغلي دا د امریکا د کانګرس سره هم د بندو دروازو تر شا خلیلزاد شریک کړی او هغوی هم په دې باندې خبر دي او اوس به دا واضح شي توافقنامه چې نن لاسلیک کیږي د دوی یوه کلیات چې توافق چې په شوی چې امضا کیږي به هغه خو به نشر شي ممکن ولې کوم فروعي د دوی پورې ضمایم چې دي هغه به نه نشر کیږي په هغې کې ځینې حساس مسایل دي مبهم ورته نشو ویلی بیخي پټ هم نه دي ښکاره به شي د وخت په تېرېدو صافی صاحب د بهرنیو ځواکونو وتل یوه موضوع چې طالبانو پر هم سره کرښه ده دوی ډېر زیات ټینګار پر همدغه چې باید بهرني ځواکونه وځي دوی وایي چې بهرني ځواکونه به وځي خو بل خواته ولسمشر ماڼۍ ویلي دي چې د قطر ته کوم پلا وایي چې دوی لېږلی د دې لپاره دوی نه غږېږي چې ګواکې د بهرني ځواکونو پر وتلو باندې دې لپاره غږېږي چې طالبان باید له تشدد څخه لاس واخلي رښتیا هم داسې وسه شته د بهرني ځواکونو پر وتلو باندې به وغږېږي که نه دوی طالبان ته دا فرصت بولي چې باید له تشدد څخه لاس واخلي د بهرنیو ځواکونو په وتلو باندې هوکړه شوې ده دا لومړی اساسي موضوع ده طالبانو امریکا په دې هوکړه کړې دا موضوع نهایي شوې په دې کې نورې چنې او خبرو ته ضرورت نشته او افغان حکومت په دې کې کوم مداخله نه لري افغان پلاوی د امریکا په غوښتنه باندې تللی دی د بندیانو د موضوع په اړه باندې خبرو اترو لپاره ځکه په توافقنامه کې امریکا له طالبانو سره منلي چې د توافقنامې له لاسلیک وروسته او د بین الافغاني مذاکراتو له پیل مخکې به د هغه 12,000 طالب بندیانو له جملې نه چې په افغانستان کې بندیان دي 15,000 به په لومړۍ مرحله کې خوشي کیږي نو د توافقنامې له لاسلیک وروسته ممکن د طالبانو د بندیانو د کمیسیون مشر ملا ترابي له دوی سره د بندیانو په تبادله باندې خبرې وکړي او د بین الافغاني مذاکراتو سیاسي مذاکراتو د لومړۍ ناستې نیټه او محل تر اوسه مشخص نه دی ځکه دا مشروط دی د بندیانو په خلاصون پورې. صافی صاحب مننه بیا هم بحث ته راګرځو اوس هم یو دوه مهم خبرونه لرو. ناټو سرمنشي افغانستان ته را رسېدلی دی ناټو ویلي یانس سټولټنبرګ اوس مهال له افغانستان څخه په لیدنې بوخت دی او ټاکل شوي چې له ولسمشر غني د غوڅ ملاتړ ماموریت قمندان سکاټ میلر ملکي استازی نیکولاس کی او نور افغان مشرانو سره وګوري. په پام کې ده چې ولسمشر محمد اشرف غني د امریکا متحده ایالاتونو د دفاع وزیر او د ناټو سکرټر جنرال سره له کتنې وروسته د افغانستان امریکا ګډې اعلامیې په اړه نن په ګډ خبري ناسته کې چې پارک کې جوړیږي ګډون وکړي. ټاکل شوې دا اعلامیه د امریکا او طالبان ترمنځ د هوکړې له لاسلیک وړاندې خپاره شي او ناټو امریکا او افغان حکومت به پرې خبري کانفرنس ولري. ګډې اعلامیه کې به له افغانستان سره د ناټو او امریکا نوې ژمنې وشي او پخواني به تازه شي. اعلامیه کې به افغان حکومت هم ناټو او امریکا ته ډاډ ورکړي چې د افغانستان خاوره به د هیڅ بهرني هیواد پر ضد نه کاریږي او د غرض د افغانستان خاوره کې د ترهګرو جلب و جذب او فعالیت ته اجازه نه ورکول کیږي. یوې سرچینې شمشاد ویلي چې دا پراخ بنسټه او دوامداره سولې توافق به 4 برخې ولري. لومړی دا تضمین چې د افغانستان له خاورې به هیڅ ډول نړیوالې ترهګرې ډلې یا افراد د متحده ایالاتو او د هغوی د متحدینو امنیت ته ګواښ نه جوړوي. دویم افغانستان څخه د ټول امریکایي او ائتلافي ځواکونو د وتلو لپاره مهالویش. دریم د افغانانو ترمنځ مذاکرات او د افغانستان اسلامي جمهوریت لخوا د یو ټول شموله مرکزي ټیم له لوري طالبانو سره د خبرو اترو په نتیجه کې سیاسي توافق ته رسیدل. څلورم تلپاتې او پراخ بنسټه اوربان سرچینې شمشاد ته دا 4 موارد شریک کړي چې د ګډې اعلامیې اصلي ټکي جوړیږي خو بشپړه اعلامیه به د امریکا ناټو او افغان ولسمشر په ګډون خپاره شي. صافی صاحب راګرځو بحث ته چې تاسو هم خبرونه واورئ چې یانس سټولټنبرګ د امریکا بهرنی چارو وزیر مایک پامپیو افغانستان ته راځي. فکر کوئ د دوی راتګ په داسې شرایطو کې څومره زیات اړین ورسره کولی شي چې یو ښه فرصت برابر شي د افغانستان د جګړې د پای کېښودلو برخه کې؟ دا خو د مخکې نه ټاکل شوې وه په 13 سپتمبر کې چې کله طالبانو سره توافقنامه امضا کېده چې د هممهاله به د افغان حکومت سره هم یو تفاهمنامه لاسلیک کیږي. دغه 4 موارد چې تاسو ذکر کړو دا د طالبانو او امریکا په توافقنامه کې هم شامل دي. د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهالویش، ترهګرۍ ضد جګړې په اړه د طالبانو ژمنه، دلته د افغان حکومت ژمنه وي، د بین الافغاني مذاکراتو پیل، یو ټول شموله پلاوی ټاکل او عمومي اوربند
په بین الافغاني مذاکراتو کې. دا هغه څه دي چې عین مواد د امریکا سره د طالبانو او امریکا په توافقنامه کې هم شته دي، ولې متن به څه مختلف وي. نو دا اړینه وه چې هم مهاله امریکا له افغانستان حکومت سره تفاهمنامه لاسلیک کړي، ځکه دلته د افغان حکومت او امریکا ترمنځ ستراتیژیک تړون او امنیتي تړون لاسلیک شوی دی، او که بهرني ځواکونه د هغې وخت نه مخکې یعنې تقریبا که په 1400 میاشتو په موده کې له افغانستان نه وځي، نو د افغانستان سرنوشت او د دفاعي او امنیتي ځواکونو سره مرستې د دې سرنوشت به څنګه کېږي. ځکه چې اوس د توافقنامې له لاسلیک وروسته د امریکا او طالبانو له توافقنامې له لاسلیک وروسته د طالبانو او امریکا او ناټو ترمنځ عمومي اوربند کېږي، ولې د تاوتریخوالي کمښت به دوام لري. نو خو د دې ترڅنګ دا چې امریکا او ناټو ځواکونه به په عملیاتو کې برخه نه اخلي په طالبانو باندې، خو دوی د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو مالي تمویل او تجهیز ته به دوام ورکوي. دې سره فکر کوم طالبان هم کوم مخالفت نه لري، او هیلهمندي ده چې په بین الافغاني مذاکراتو کې په عمومي اوربند باندې بحث وشي، او که په یو نوي اسلامي حکومت او اساسي قانون باندې توافق کېږي او عمومي اوربند به نافذېږي. طالبانو هم منلي چې له امریکا او د نړۍ د ټولو هیوادونو سره به دوی دوه اړخیز د متقابل احترام په بنیاد دوه اړخیز ډیپلوماتیک روابط ولري، او د هغوی اقتصادي مرستې په افغانستان کې دا به دوام وکړي. همدغه موضوع ته راګرځو چې ناټو ویلي که چیرې بهرني ځواکونه له افغانستان څخه وځي، دوی به هممهاله د دوی له تګ سره خپل ځواکونه له افغانستان څخه وباسي. که چیرې دغه ځواکونه وځي دلته پر افغانستان د جګړې د افغانستان پر سولې باندې به اغېز وکړي که نه، راګرځو بیا مرستو ته چې مرستې څومره اړینې دي په دې برخه کې. رښتیا هم که چیرې د دوی مرستې یوازې له افغان امنیتي ځواکونو سره اوسي، دا به بسنه کوي که نه، دوی هم باید په عملیاتونو کې برخه واخلي، هم د دوی د روزنې د تجهیز په برخه کې باید ډېر زیات دخیل اوسي. نه، دا خو د امریکا او طالبانو په هوکړه کې واضح شوې ده چې د امریکا ناټو او طالبانو ترمنځ به اوربند کېږي. هغه سیمونه چې امریکایي پوځونه وځي هلته به په تاوتریخوالي کې کمښت راځي. خو زما باور دا دی د تاوتریخوالي د کمښت دغه کچه چې نن 8مه ورځ ده پیل شوې ده، انشاءالله چې دا به په همدې توګه باندې دوام وکړي. مخکې که نه څه ناڅه حادثې خو به پېښېږي چې عمومي اوربند نه دی، ولې هېڅکله به امریکا او ناټو په عملیاتو کې د طالبانو په ضد برخه نه اخلي، ولې ترهګریزو ډلو د نړیوالو ترهګریزو ډلو په ضد چې کوم عملیات کېږي ممکن په هغه کې برخه واخلي. د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو تمویل او تجهیز به دوام کوي. او بیا خو اړینه هم نه ده که په بین الافغاني مذاکراتو کې ټول لوري سره هوکړې ته رسېږي، عمومي اوربند نافذېږي، د امریکا او ناټو حضور څه دلته او د هغوی نظامي په عملیاتو کې د هغوی ته ضرورت هم نشته. د ترهګریزۍ جګړې په اړه خو د دوی سره افغان حکومت او د امریکا ترمنځ هم ژمنه شته، او دا به تمدیدېږي نن په دې تفاهمنامه کې، او د امریکا او طالبانو ترمنځ هم هوکړه پرې شوې ده چې لاسلیک به شي نن. نو دا موضوع حل کېږي، یوازې د بهرنیو نړیوالو ترهګریزو ډلو په ضد باندې به ټول سره په شریکه او یا هم په جلا توګه په همغږۍ باندې عملیات کوي، او د طالبانو په ضد به هېڅ ډول عملیات د ناټو او امریکا له لوري صورت نه نیسي. راګرځو اوربند چې د افغانانو سره کارخه وه، دوی غوښتل چې باید اوربند اعلان شي، خو هغه نه وروسته بیا ولسمشر غني د اورکم مسلې ته هم لبیک ویلي، اورکم ته یې هم ویلي چې باید اورکم شي. تر دې وړاندې اوس طالبان له دغه ویره درلودله که چیرې دوی اوربند وکړي، فکر کوي چې نور وسله ډل به راځي، د دوی له استفادې څخه به دلته بریدونه کوي. اوس همدغه اندېښنې له طالبان سره شته که نشته؟ فکر کوي که چیرې رښتیا هم طالبان اوربند وکړي، نور وسله والې ډلې به دلته خپل فعالیتونو ته ادامه ورکړي، دوی به بریدونه وکړي، بیا به د طالبانو نوم بدیږي که نه؟ نه، طالبانو هېڅکله داسې اندېښنه نه درلوده چې ګواکې دوی اوربند نشي تطبیقولی، د تاوتریخوالي لایحه نشي تطبیقولی او نور. دا اندېښنه خو د ټولو سره شته چې ځینې ترهګریزې او مافیایي ډلې په افغانستان کې چې فعاله دي، دوی به د سولې د پروسې د سبوتاژ کولو هڅې کوي. نو مخکې له دې نه چې د عمومي اوربند په طرف لاړ شو، جګړه باید په لومړۍ مرحله کې مهار شي. په همدې خاطر باندې امریکا وړاندیز کړی او د تاوتریخوالي د کمښت، او طالبانو دا منلې، او موږ تاسو ولیده چې 2 کاله وړاندې هم طالبانو 3 ورځې اوربند په ډېر ښه احسنه توګه تطبیق، او د تاوتریخوالي د کمښت کچه هم ډېره لوړه وه، تقریبا عمومي اوربند ته مشابه د 80 نه تر 90% پورې تطبیق شوه، او هېڅ نه د طالبانو په منځ کې موږ تشدد او اختلاف د نظر ونه لیدو. هماغه هوکړه چې طالبانو سیاسي کمیسیونې کوي، رهبري تاییدي او نظامي کمیسیونې تطبیقوي، د افغان حکومت او ناټو له لوري هم عملي شو، ولې ځینې وړې حادثې وشوې. نو په دغه دوران کې به دغه مشخص چې دغه ترهګریزې ډلې یا مافیایي کړۍ دا څوک دي، په کوم ځای کې دي، شمېر یې څنګه دی، دغه استخباراتي معلومات به د امریکا او طالبانو او هم د امریکا او افغان حکومت ترمنځ شریکېږي، او په راتلونکي کې به د هغې مخنیوی کېږي. اورکم داسې هم تعبیر شوی و چې یو ډول نااعلان شوی اوربند ورته ویل کېدل چې ګواکې نااعلان شوی اوربند ده. ښایي که چیرې دوی نااعلان شوي اوربند باندې دغه لفظ ورته ورکوي، ترجیح کوي، فکر کوي ښایي ویره له څه ده، ولې بالاخره دوی خپله نه غواړي چې د اوربند نوم ورته ورکړي؟
عمومي تلپاتې اوربند په بین الافغاني مذاکراتو کې د افغانستان په داخلي مسایلو چې مخکې ورته مې یادونه کړه په هغې له توافق وروسته عملي کیږي او تطبیقیږي. طالبان هیڅکله عمومي اوربند د بین الافغاني مذاکراتو پکې له توافق نه مخکې نه مني، ولې د اور کم یا د تاوتریخوالي د کمښت کم تګلاره وه چې د دې کچه ډېره لوړه وه، عمومي اوربند ته مشابه وه، په احسنه توګه تطبیق شوه او دا به دوام وکړي. د اوربند د تاوتریخوالي د کمښت موضوع د نړیوالو شخړو په حال کې د باور جوړونې له قدمونو څخه وه. امریکا هم دغه وړاندیز کړی او طالبانو منلې وه او په ښه توګه باندې تطبیق شوه. ډېر زیاته مننه ژورنالیست صاحب صاحب دا چې خبرات راغله. ډېر زیاته مننه. تمام خپله تر دې وروسته د بحث دوام ته راګرځو. ښه راغلاست. د بحث دوام ته بحث کې مو بلنه ورکړې ده هدایت الله پکتین اساسي شنونکی ستړی پکتین صاحب بخیر راغلی. سلامونه نیکل تاسو ته او درنو لیدونکو اورېدونکو ته وړاندې کوم. پکتین صاحب پیل به لیدو کو چې نن په قطر کې د طالبانو او امریکا ترمنځ هوکړه لاسلیک کیږي. دغه هوکړه داسې ښکارځي چې د بهرني ځواکونو او د طالبانو ترمنځ دغه هوکړه لاسلیک کیږي او په دوی باندې به بریدونه نه کیږي. که چیرې اوس دلته مسله د دوی دواړو ترمنځ دلته د افغان حکومت د افغان امنیتي ځواکونو عقب څه کیدای شي؟ بالاخره د افغان امنیتي ځواکونو سره نشته دی. موږ تاسو که وګورو په 2000 لومړي کال کې چې کله جګړه پیل شوله دغه جګړه د امریکا او طالبانو ترمنځ پیل شوې وه. یعنې دغلته هغه د جګړې دوه اړخونه چې وو طالب که جګړه پیل کړې وه په همدې نوم چې امریکا د افغان خاوره یرغل کړی دی، موږ د هغوی دفاع په خاطر چې دوی د جهاد نوم ورکړی وو چې لپاره جګړه کوو، همدې خلک هم ورسره یو ځای شول او هغه خپله کومې لیکې په همدې نوم تقویه کړلې. او د افغان حکومت جګړه د طالبانو جګړه د افغان حکومت په وړاندې بیا هغه مشروعیت نشي لرلی. یعنې نن که اوس طالب څخه پوښتنه کېږي چې ته ولې افغان عسکر وژنې، هغه دا په ځواب کې درته وایي چې هغه د امریکا څخه دفاع کوي. که کله امریکا سره دوی هوکړې ته رسیږي نو دغلته جګړه تقریبا 80% راکمیږي. اوس موږ تاسو ولیدل چې دغه یو هفته کوم ورکم چې و یا تاوتریخوالي راکموالی د امریکا او طالبانو ترمنځ و، خو موږ تاسې ونه لیدل چې په افغان ځواکونو باندې حمله ترسره شوې. جګړې شدت ډېر راکم شوی و. نو کله چې د جګړې هغه اساسي اړخ راپکېږي دلته جګړه راکمیږي. او بله خبره په داخل د افغانستان کې دغه ستونزې بالکل موږ لرو او دې تشویش هم باید ولرو چې تر اوسه موږ نه یو توانېدلی چې په هېواد دننه خپله داخل د نظام کې او بیرون د نظام څخه موږ دلته اجماع ته ورسیږو. نن تاسې ګورئ چې سیاسونو نه کشلو سیاسونو څخه د سوړ لیپال را تپوس کوي، هغوی 20 ډوله تعریفونه درته وړاندې کوي. او داخل د نظام کې رئیس اجرایه لري، ولسمشر څخه بیل دریځ لري، همدغسې نور چارواکي بېلابېل دریځونه لري چې دا د هېواد لپاره ستونزه کیدای شي. بله پکتین صاحب تاسو به هم خبره سئ په جریان کې واسئ چې اوس نن یا سټالټنبرګ د امریکا دفاع وزیر دلته افغانستان ته راځي او د یوې ګډه اعلامیه د اشرف غني په حضور خپروي چې په هغې اعلامیه کې څلور ټکي راغلي. تاسو به دې ټکي څخه خبره سئ چې د افغانستان څخه د بهرنیو هېوادونو پر ضد به نه کارول کېږي د تلپاتې اوربنده د بهرنیو ځواکونو مهال ویشي. اوس دلته اساسي مسله دا ده چې د افغانستان خاوره به د نورو هېوادونو پر مرګ نه کارول کېږي. دلته څومره ضمانت شته د رښتیا هم داسې څه به وشي که نه دغه ضمانت کېدلی شي چې د افغانستان خبره د نورو هېوادونو پر ضد نه کارېږي؟ یعنې دا یوه 2000 کله چې 1991 کال کې اتحاد جماهیر شوروي مات شو، خپله د امریکا هغه لوړپوړو سیاسونو په دې اړه کتابونه لیکلي، مقالې لیکلي دي چې د امریکا سیاست په دې وخت کې بهرنی سیاست په دې وخت کې انزوا کې و، ګوشه کې و. یعنې دوی د خپلو پولو څخه بهرنی کوم دښمن نه درلود چې دوی هغه خپل توان او قدرت چې لري نړۍ ته وښیي. نو وایي دا د امریکا په تاریخ کې او د بهرني سیاست کې مړه دوره بلل کېږي. خو دوی چې کله 2000 لومړي کال کې په دې هوکړه ورسېدل چې دوی باید یو دښمن ځان ته ترسیم کړي تر څو دغه خپل قدرت او توان نړۍ ته وښیي. نن پارونه چې طالب یې ترهګر یادوه، نن طالب سره کینی، طالب سره روغه جوړه کوي، طالب ترهګر نه ده. پارونه چې قاسم سلیمانی د دوی سره د افغانستان په نیولو کې د عراق په نیولو کې مرسته کوله، هغه ترهګر نه و، خو نن هغه ټارګټ کوي د ترهګر په نوم. دغه باید له امریکا څخه هم دغه پوښتنه وشي چې ترهګر ته واضح تعریف وړاندې کړي چې څه ډول ترهګر کوم دی، څوک دی، له کومو پولو څخه راځي. بله 2000 لومړي کال کې چې کله جګړه پیل شوه د بوش هغه ویناوې په یوټیوب کې شته دی، هلته هغه وایي چې زمونږ دغه جګړه د نړیوالې ترهګرۍ په وړاندې دی. ولسونه یا ملتونه به یا موږ سره درېږي یا زمونږ په ضد به ترهګرو سره درېږي. او ټوله نړۍ راغله دغه جګړه یې را محدوده کړه د افغان پولو پورې، یعنې له ډیورنډ فرضي کرښې څخه هغې خواله نه ټول پښتون ولس بمبار شو، پښتون ولس باندې دغه جګړه راوتپل شو. خو نن د هغه وخت کې که ووایو د افغانستان خاوره د چا پر ضد نه وه کارول شوې، بلکې هغه بهانه وه چې امریکا په همغه وخت کې خپل سیاست ته تحرک ورکړ. تاسې ګورئ سوریې خاوره د چا په وړاندې نه وه کارول شوې، ولې
د جګړې ډګر باندې بدله کړله. هغه دا چې په عراق باندې کېدله چې استوي وسلې جوړوي هغه دروغ ثابت شو. ولې له منځه ویوړه؟ لیبیا څه مشکل درلودل؟ یعنې د ټولې نړۍ کې بیا منځني ختیځ کې دوی د خپل قدرت د ښودلو لپاره دا وړاندې کړو. او نن چې د افغانستان خاوره نن د چا په وړاندې کارول شوې نه مخکې کارول شوې دا تضمین له مخکې موجود ده. خو امریکا د خپل هغه کوم قدرت او توان چې لري د هغه څخه په استفادې غواړي هره بهانه وړاندې کړي د خپلو ګټو د خوندیتوب لپاره. او بل دلته هغه نرم قدرت چې اوس په نړۍ کې ډېر په هغه باندې ټینګار کېږي د امریکا په لاس کې. تاسې ګورئ چین سره سیالي روانه ده او چین هغه هیواد دی چې دوی سره اقتصادي سیالي کوي. هغوی ته ویروس جوړوي د کرونا په نوم چې اوس لابراتوارونه هم دا ثابته کړې دی چې دغه ویروس د انسان لیږد نه دی بلکې لابراتوارونو کې جوړ شوی دی تر څو هغه هلته 2000 انسانان د هغه له امله مړه کېږي. ټوله نړۍ له ګواښ سره مخ کوي. چا د امریکا څخه پوښتنه وکړله؟ بل فاکتین صاحب راګرځو په خبرونو لړ کې موږ هم ویلي چې د امریکا دفاع وزیر راتګ مایک پمپیو د دې ترڅنګ د ناټو سرمشر سټولټنبرګ افغانستان ته د دې راتګ څومره ښه پیغام لري؟ د دوی پیغام څه کېدای شي رښتیا هم ضروري او اړینه وه چې په داسې وخت کې چې پخوا هم دغسې یو څه دوی ویل چې باید راشي دلته اعلامیه خپره کړي څه پیغام درلودلی شي؟ افغان حکومت څومره ورته خوشبینه اوسېږي؟ موږ تاسو که وګورو د افغان حکومت پالیسي بخصوصا د سولې په برخه کې واقعا یو د سولې پر ضد پالیسي وه. که موږ تاسو وګورو په د حکومت دغه 5 کلنه دوره کې یا پاسه 5 کلنه دوره کې دغسې معاملې وشولې چې یقینا د قانون په خلاف دي. خو کله چې موږ د سولې په اړه خبرې اترې پیل شوي دي دلته داسې تحرکات ترمنځ ترسره کېږي چې د سولې پر ضد کړنې ترسره کېږي. تاسې ګورئ چې دوی اول باعزته سوله غوښته. نن جګړه سوله خپله باعزته دی ولې جګړه بې عزتي ده. دوهم تاسې ګوره چې د سولې یا د اوربند تاوتریخوالي لپاره تعریف غوښته خو موږ تاسو یو وخته کې واضح تعریف ارڅ عملي ولیدل. همدغسې نور بېلابېل شرایط وړاندې کوي. اوس بیا پرون ولسمشر غني له والیانو سره په خبري کنفرانس کې ویلي دي چې موږ هر پړاو چې ده هغه شرطونه لري. دی چې کله لومړی وختونو کې قدرت ته رسېدلی و ده ویلي و چې زه بدون قید و شرطه سوله غواړم. خو نن ولې دا شرطونه وړاندې کېږي؟ او بیا د امریکا دفاع وزیر او همدارنګه د ناټو سرمنشي راتګ افغانستان ته یعنې دا کومه هوکړه چې ترسره کېږي دلته طبعا چې افغان حکومت سره ولسمشر غني سره به هم وعدې شوي وي چې داسې انګېرل کېږي اوس پاکستان صاحب همدلته تضادونه څومره رامنځته کېدی سي؟ هلته په قطر کې د طالبانو او امریکا ترمنځ هوکړه لاسلیک کېږي. دلته په افغانستان کې له ولسمشر غني سره ګډه اعلامیه خپرېږي. فکر نه کوئ چې دا به څومره تضادونه رامنځته کړي؟ ځکه چې د طالبانو لپاره د بهرنیو ځواکونو وتلي به سره کار خدای دوی غواړي چې باید بهرني ځواکونه افغانستان څخه بهر وځي. او ته د سپینې ماڼۍ څخه چې کومه اعلامیه خپره شوې په هغه کې ټرمپ همدا ویلي و چې باید د افغانستان په راتلونکي کې افغان حکومت او طالبان سولې ته ژمن پاتې شي چې موږ کولی شو دلته سولې ته ورسېږو. او دا هم ویلي و چې موږ په دې ته قوي دریځ لرو چې له افغانستان څخه خپل سرتیرې په مکمله توګه وباسو چې د طالبانو غوښتنه هم دا ده. خو دغلته د دوی راتګ یوازې د افغان ځواکونو څخه خپل ملاتړ په اړه ټینګار شوی چې هغه تاسې یادونه هم وکړله چې خپلو ژمنو ته به یې دا مور کوي. موږ تاسو نن چې جنګېږو د نړۍ ترهګرۍ قرباني یو نه د خپل د داخلي هیواد. ځکه موږ 45,000 خالي امنیتي او دفاعي ځواکونه 5 کلونو کې موږ له لاسه ورکړي دي. دا موږ د ستونزه له طالب سره نه وه، زموږ ستونزه له داعش سره نه وه، زموږ ستونزه بلې ډله چې دوی یادوي هغوی سره نه وه، بلکې دا د دوی لپاره هم کړي دي. یعنې اوس د افغانستان لپاره نه تنها چې دا پکار دی چې یوازې دلته جګړه پای ته ورسېږي، باید د افغانستان راتلونکي ټینګار په دې وي چې نړیوالې مرستې د امریکا مرستې له افغانستان سره ولري. زموږ نن هېواد دلته بنسټونه نه دي رغول شوي، دلته جګړې نه هر څه په میراث پاتې دي، بلکې که دلته سوله راځي دلته اقتصادي وده نه ترسره کېږي. زموږ د معلمینو یا د مامورینو یا د نورو معاشونه زموږ تر اوسه د بهرنیو لپاره اوس همدغه موضوعاتو ته راګرځو چې طالبان کله څه غواړي افغانستان سره بین الافغاني خبرې پیل کړي، د حکومت دلته استازولي دوی نه مني، خو بیا هم دلته ناټو دوی نن به اعلامیه خپره کړي، خپلو ژمنو ته به ادامه ورکړي، خپلې ژمنې به تازه کړي. څه فکر کوئ چې د دوی دغه ژمنې بیا خواته بیا چې طالبان نه غواړي دوی سره نور کسان کومک وکړي، مرسته وکړي، دا به تضادونه رامنځته نه کړي؟ بالکل امریکا خپل تل همدغسې هڅې همدغسې کوششونه کوي، یعنې دواړو سره هلته طالب سره د هوکړې لپاره درومي او دلته له افغان حکومت سره ترسره کوي. خو تاسې ګورئ د زلمي خلیلزاد کوم ټویټونه چې ترسره کړي وو هغه ویلي وو چې راتلونکی نظام به همه شموله وي، یعنې هغې به ټولې ډلې ګډون ولري. خو هغه
د امریکا کومې ژمنې چې دي دا له ولسمشر غني سره نه دي بلکې له افغان حکومت سره دي. نو راتلونکی حکومت چې دا به څه ډول حکومت وي هغه باید بین الافغاني خبرو کې واضح شي چې بین الافغاني زموږ نظام راتلونکی آیا ولسمشر غني د ولسمشر په توګه مني که نه مني، آیا دلته موقت حکومت رامنځته کیږي که نه رامنځته کیږي، دغه به د افغاني خبرو په لړ کې دا واضح شي. ډېر زیاته مننه ژوندی صاحب پاکدین صاحب د چخانه من له تاسو څخه ډېر زیاته مننه. تماخلو تر دمې وروسته بیا هم د بحث دوام کړی. ښه راغلاست. د رندوی کوسم په قطر کې د طالب پخواني چارواکي خبرې اورو. ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دا د قطر په مرکز دوحه کې د شراتون هوټل ده چې موږ پکې قرار لرو. دا هغه هوټل ده چې سبا به دلته د افغانستان د اسلامي امارت او د امریکا د چارواکو تر مابینځ د اشغال د خاتمې د تړون د لاسلیک مراسم په دې هوټل کې ترسره کیږي. د دې پر افتخار او له ویاړه ډکې ورځې مبارکي د افغانستان غیرتمن ولس او ټولو افغانانو ته وایم دغه ورځ د ټولو ته مبارک وي. د مراسمو دپاره ډیره په زیاته لوړه کچه باندې دلته امادګي نیول سوې ده او ویل کېږي چې دلته تقریبا د 23 هیوادونو لوړپوړي چارواکي راځي چې په دې مراسمو کې به ګډون کوي. همدغسې همدا اوس دلته د هوټل په لابي کې او په دې تالار کې په لسګونو خبریالان موجود دي چې د سبا د مراسمو دپاره به دوی په مراسمو کې ګډون کوي او دې مراسمو ته به یو مطبوعاتي کوریج ورکوي. دلته ویل کېږي چې سره له دې چې دا ډېر امن ښار ده، پر امنه ښار ده، خو د دې مراسمو د سنګینوالي او دروندوالي